بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو ہوم بایولوجی. دا بورڈ ایگزام چې تیار روان دی. زه تاسو ته د کلاس 10 بایولوژي کې ګیس پیپر د دویم کمې کوشچن چې اهمې دي د ایگزام لپاره، خاص کر کلاس 10 بایولوژي کې دا بک چې کوم دی په دې کې چې کمې کوشچن اهمې دي هغه دویم آسان سره نوٹ کړئ. چپټر نمبر 1 کې به تاسو وګورئ ریسپریشن بریتنګ، د دواړو ډیفینیشن به وګورئ. د هغې نه علاوه gaseous exchange in human or respiratory disorder da khnit puchi din da bata so na question da bare chide ogore dveme chapter chide bade bata so ogore osmoregulation in plants urinary system of humans da pura explanation bo ogore da ani lava process of urine formation da is the question da bya pa chapter number 3 ki bata so ogore human nervous system central nervous system da ki chum brain spinal cord da bo ogore بیا فوٹو ریسیپٹرز دے نو فوٹو ریسیپٹر کی جو سر آئی دا دبو گوری او بیا سونا گلینڈ سی دی نو باقی بیا پیچوٹری گلینڈ سی دے دا بتا سو پیر زیاد چی دے او گوری بیا چپٹر نمبر 4 دے ہیومن سکیلیٹن دے بیا بدی کی کمپوزیشن آف سکیلیٹن دے او ڈیسارڈر آف سکیلیٹل مسلز دا بتا سی دے خام خواب گول بدی کی آسٹیو پوروسس آسٹیو آرتریٹس وغیرہ دا سی دے دا بکرا جی بیا چپٹر نمبر 5 چی دے بدی کی بتا سو گوری اے سیکسوال ریپروڈکشن ان یونیسیلولر آرگینزم اور دغه نه علاوه پارټس اف فلاورز سټرکچر اف سیډز او سیکس فور ریپروډکشن ان ایمر شې دا به تاسو تفصیل باندې دی وګورئ بیا چپټر نمبر 6 شې به تاسو وګورئ بلاګانې به دي کې لا اف سیګریګیشن او لا اف انډیپندنت اسارمنت په هر پیپر کې د دې نه خامہ حاجی نه راځي یا لا اف سیګریګیشن نه یا لا اف انډیپندنت اسارمنت راځي چپټر نمبر 7 به تاسو وګورئ فوډ چین او نایټروجن سائیکل او کاربن سائیکل اکثر چې نایټروجن سائیکل چې دا به کې راځي چپٹر نمبر 8 کے بتا سو گورے فرمنٹیشن اور جینیٹک انجینئرنگ اینڈ اٹس یوزز جینیٹک انجینئرنگ دا کوسچن جی دے نو دیٹ از ہم نے اور بیا دی یوزز نو دا بو گورے اور اخرے چپٹر چ دے کم دے چپٹر نمبر 9 نو بدی کی دے یوزز اف ڈرگز بیا بدی دے ایڈیکٹو ڈرگز اور دا غین علاوہ ویکسین پر ویکسین بن چ دے نو تاس بڑے زیاد فوکس ور گئی نارمل گرس ضرور شیئر کر جی چاتا سمے سمے دے جی اور سی تھینک یو نرمانا